يا لولا الامينه طارق انسابنا اغا كاروالي چه کم ستاد حضرت عمر رضي الله تعالى عنه غستو يا لولا الامينه پدي ملک انصاف راولي يا لولا الامينه مونږه پدا سلار باندې روان کې سیستم پر راضي کېږي او ستا حبيب راضي کېږي وصلى الله تعالى على خير خلق سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين مونږ دغه انفسره دلته لازم جمعه ده کې دسته جمعه او پاتې جمعه مونږ نو کوغه نه پس ان شاء الله روټي به